حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی، یقینا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فمعتکف کی دا ویلو، دا اعتکاف کون کی مبارک دا فرمائلو، چی دا اعتکاف پوجا باندی دے پا جماعت کی دا قید کی دو پوجا باندی دا گناہونو نا بچ پاتی شی، او دا دا پا دا نیکو دا نیکیانو حساب دا طول انسانانو دا نیکو بشانتی جاری، او په نامه اعمال کې د دغه نیکۍ لیکل کېږي. چونکې معتکف اعتکاف کوونکي د ټولې محلې او د ټولې انسانانو یو فکر راغستی د خپلو ګناهونو د فکر سره، او دی په جومات کې د عبادت د ذکر او تلاوت دپاره ناست دي، لیکن د بعضې غټې نوکو نه دی مجبورۍ او هغه دی نشي کولی، لکه د بیمارانو د بوس خدمت، دغه شانتې د مسکین یتیم او کونډې مدد، دغه شانتې مړي له غسل ورکول، دغه شان د مړي جنازه کول، دغه شان د مړي قبر کنل، دغه شانتې نور ډېر کارونه چې هغه د دنه پاتې شي، هغه د ډېرو غټو نیکو دي. خو د دې اعتکاف په وجه باندې د الله جل شانو مهرباني ده چې ده لره هر قسمه نیکي لیکلی کېږي. کمی نیکی چی دے باہر نشی گولے او دن ندے دے اعتکا پوجا بانی قید دے، نو دے اعتکا پوجا تمام گناہون چی دی اگر اللہ معاف کئی بغیر دے انسان دے حق نا، او باقی تمام چی دی سمر نیکی چی بار خلق کئی ماغم باقی دے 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 بارا لکلے کی دے دے نبی علیہ السلام دا حدیث خلاصہ شوا. اس کلا چی اعتکا پوالا پا کمزے کے ناس تو نو دا نو چی یوازی دو اعتکافو کو، اصل کی دا دیر طول علاقی دا پارا دا رحمت ذریعہ جوڑا شوا، چپا کمزے کی اعتکاف معتکفین سوا شو دا غن طول علاقو دا پارا دا طول خلقو دا پارا دا خیر ذریعہ جوڑا شوا. نو خلق عام طور باندے اگر دا کوشش کئی چھر دیو اگر دعا واخلی اگر دیو پا دعا گانو کی زن شرکی دا غیر طریقہ دا غدا چھر کلا اعتکافو را پا ہر زگی جناس دی پا هر زیگی چی اعتکاف والا ناستی در طول دی و مقصد دا پارا ناستی، مقصد در طول یو دی، اگر صرف در اللہ جل شانهو رضا دا. مجھے مکم زیگی معتکف پا دق انیت پانی ناستی چی در اللہ رضا حسیلی کی مدی دی وزا دو اپنا ہوئی چی را ما پا دعا گانو کی محی روا، بس دق یو خبر دیو کی بیا سری تا پا دعا گانو کی محی محی دکی گی، او بل دائی چی چار دعا ہوئی دی حجت مند دی. نو ملگری چی کلا بیا پا هر زیگی دعا کی اللہ در طول و حجت منو، او چی منتر دعا چا ویلی ملگرو تے ویلی او منتر پتہ نشتے یاشتے اللہ دا غی دعا کانی خبولی کی، نو دے دا اللہ پنیز باندی او خسرائی پدر اٹھائیم کی زگا جنے ناس اللہ تا دے، نو چی ناس اللہ تا دے نو پدر کا نسبت باندی دا دسرا دا دعا کانٹیک ساتلی یو پیر چیوی بس دا کافی دا، او دا خپلو گناہونو دا اظہار او دا معافی دا پارا دے اللہ تناسی، نو اللہ دا دو گناہونو معاف کی، او گناہونو چکل معاف شی نو بیاس دسری دعا دا سر قبلی گی، لیکن سرک چی دا ما شمانو او سرک چی دا نور معصومین دعا اللہ جلل شانو قبلی، نو دا سرسر دے اللہ ستا سوزمون دا طول جاری و ساتھی. الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، درود شریف طول وائی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.